پرون بله ورځ د پاکستان واکمنو په پکتیکا کې په بېوزله وزیرستاني مهاجرو باندې بمبار وکړو. د پاکستان واکمنو ته هم دا پیغام ورکوو چې ټټ مې مه بوله غورځنګ را باندې مه کړه. زه په دې افتادګۍ کې لوی ګړنګ یم. دا هېڅ توره نه ده چې تا څو ماشومان شهیدان کړو، تا ښځې او سپین ږیري شهیدان کړو او کورونه دې پیړنګ کړو. دا کوم شجاعت نه ده، دا هېڅ میړانه نه ده. همدغه وزیرستانیانو چې لس کاله مخته دې په وزیرستان کې کورونه ورړنګ کړو، تا پسې راواخیستل، تا یې مینه ورتباه کړه. اوس دلته شپه تېروي او په ټوله نړۍ کې د مهاجرینو قوانین شته، ټوله نړۍ له مهاجرینو نه ډکه ده. تاسې وګورئ د دنیا په څومره ملکو کې څو میلیونه مهاجرین ژوند کوي. دا ډېره لویه بې انصافي ده. او که دی افغانستان ته په ټیټ نظر ګوري نو چونکې همسایم ده، ولس یې درون ولس ده، سیاسیون یې درانه سیاسیون دي، هغوی ته یو مشوره ورکوو چې که افغانستان ته په سپک نظر ګورې نو یو وار د شوروي اتحاد له واکمنو سره مشوره وکړه، یو وار د انګریزانو تاریخ هم وګوره، یو وار د امریکا او د ناټو انجام هم وګوره چې اوس یې هم په سترګو لیدل کېږي چې نن ټوله اروپا او ټول غرب او ټول امریکا د یوه اوکراین دفاع نشي کولی. لہذا موږ د پاکستان په شریف ولس او د پاکستان په قدرمنو سیاسیونو باندې غږ کوو چې هغه کړۍ یا هغه اشخاص د تاسې په سرنوشت لوبې ونه کړي، د سیمې امنیت خراب نه کړي، د تاسې ګټې په خطر کې وانه اچوي. څوک چې له خپل تاریخه دومره ناخبره دي چې وزیر دفاع دی د محمود غزنوي توهین کوي او په دې هم نه ده خبر چې محمود غزنوي د افغانستان او د پاکستان او د ټولو مسلمانانو ګډ افتخار ده. په دې هم نه ده خبر چې ته وزیر دفاع او د تا په وزارت دفاع کې میزایل د محمود غزنوي په نامه جوړ شوي دي. هیڅ چاته باید موږ اجازه ورنکړو چې دا دوه ورونه هیوادونه، مسلمان هیوادونه، نیکان هیوادونه، دا د نورو د فرمایشاتو ښکار کړي. افغانان هیڅ شی هم نه یری، نه د چا نیکي یری نه د چا بدي یری. له موږ سره چې پاکستان کوم احسانات د جهاد او د هجرت په وخت کې کړي دي هغه هم نه یرو. خو که نن د افغانستان په خاوره باندې یرغل کوي دا هم بیا نه یریږي، دا هم نه یرو. لہذا دوی باید سنجیده سیاست خپل کړي. ما ته د ټوله دنیا په سیاسي اصولو کې دا راوښیي چې یو هیواد د بل هیواد ته سیاسي پلاوی ولیږي، استازی دی ولیږي، هغه د هلته په خبرو بوخت وي، هغه د مذاکرات کوي، هغه د نزدېکت راولي او هغه د په هغه ځای کې د خبرو او د مذاکراتو په میز ناست وي او ته د شا له خوا تیاري پسې ورواله زوی بمبار وکړي. دا د تا د خپل هیات بدنامي نه ده؟ دا د تا د خپل هیات توهین نه ده؟ دا د تا د خپل حکومت سپکاوی نه ده؟ دا د تا خپل ملکی حکومت ته په سپکه نظر کتل نه دي؟ لہذا ورونو نننۍ د جد شپږمه دا نه باید هر څوک عبرت واخلي. شوروي نسته، افغانستان سته. د انګریز امپراتوري نن برطانیه جوړه سوې ده، امپراتوري یې نسته خو افغانستان سته، سرشاره ده. امریکا او ناټو تښتېدلې ده، نسته خو افغانستان سته، ولس یې سته، ابادي یې سته، افتخارات یې سته، عزت یې سته، الحمدلله اقتصاد یې سته، سیاست یې سته، حکومت یې سته، امنیت یې سته. له دې نه باید ټول عبرت واخلي